د لاس نه به خورنا تله نبی اسلام د لاس نه خورنا نه تله عیسی علیه السلام خو به مړي جمع دي کول زما نبي خدا نه دي کړي بیا خو نعوذ بالله کو دا په دې خبرو کو په درجه باندې شوه نو بیا خو دا ټول نبي زما د نبي نه سیوا دي په درجه کې یار ما ته یو کس رنګ وکړلو ویل زمونږ علاقه کې یو ملا مړ شوی دی او د هغه د قبر نه خوشبو ځي او خلک د هغه قبر ته ور روان دي څوک ورته جنت زیري ورکوي او څوک ورځي د هغه د قبر نه خاوره راخلي او جړاګانې کوي نو ما ورته ویل که چېرته دجال ووتلو نو ډېر زر ده چې دا انسانان به ډېر زر دوکه کړي استاد شیخ عالم پیر صاحب به غواړئ او که محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او د هغه ملګري صحابه کرام غوره دي هم د ورور دا خبرې تاسو زما ورور یې ګورئ ښه عزت ته ډېر کوم د ځان نه دې زیات عزت کومه خو یو څو خبرې تاسو وکړې مطلب دا چې کرامت د اولیاو نشته صحیح شو او کشته نو هغه بیا نعوذ بالله د نبي نه چوتېږي بس دا دو خبرو کې ستا دا خبرې راټولېږي چې ټولې خبرې تا او راته وکړي جنابو زه به دا خبر وکړم آیا قرآن کې شته کرامت کونه صحابو نه ثابت دی او کونه نو زه به صرف دا یو خبره تاسو ته کوم او بله خبره دا کوم ډېر ملګري وایي نوي ویډیو نه راځي دا چې کوم مولانا اختر علي په دې اردو کې کوم لیکل دي دا زما نوی پیج دی ښه ځان سره دا فالو کې مشهورتیا نه غواړم چې ښه ماشاءالله 55-60 پیجونه زما په نوم باندې چلیږي صحیح ده او د دنیا ګروپونه ساز دي خو ډېر ملګري وایي چې پرسنل پیج کم دی هغه دا یو دی اوس نوی ساز شوی دی ښه جنابو کرامت نشته صحیح شو نو مریم بیبي چې کومه ده د عیسی علیه السلام چې کومه مور ده که نه هغه ته چې به په دې کمره کې دا پل فروټ میلاوېدل هغې ته دا بې موسمه نو هغه خو نبي نه ده که نه نو دا بیا څه دي دا بیا کرامت دی کوم معجزه ده چې هغې ته دننه به پل فروټ میلاوېدل بې موسمه نو خو نبی نه ده نو چې نبی نه ده جناب نو دا بیا کرامت نه دی بیا خو نعوذ بالله دا آیت ګوره بیا ډېر خطره کې پرېوځي ستا د وجې نه بله خبره سلیمان علیه السلام چې کله حکومت وکنه او د بلقیس تخت راوړلو په منونو غټ تخت دا راوړلو جناب او ډېر د لرې ځای نه او چې وي دا به څوک راوړي نو یو جن پکې مضبوط راپاسېدو او څه وایي دا به زه راوړم څومره ټایم کې مجلس چې ختمېږي ما به راوړی سلیمان علیه السلام ورته وایي نه د دې نه هم لږه زر ایو کس چې راپاسېد که نه هغه څوک و قرآن څه وایي چې څه د کتاب علم مې وله ورکړی و هغه چې راپاسېد او څه وایي سلیمان علیه السلام ته د سترګې په رب کې به یې دله راوړم نو د سترګې په رب کې راوړو نو هغه نبي و که نه نو کو نبی دی نو اعوذ بالله بیا خو معجزه شوه او کو نبی نه دی نو بیا کرامت نه دی یاره او قرآن څه وایي مړه وایي د کتاب علم مې وله ورکړی مړه د سلیمان علیه السلام امتي له دومره طاقت په علم ورکړی د نبي علیه السلام وارث له به دومره طاقت نه ورکوي مړه چې د مرګ نه پسې خوشبو راشي نو دا خو بیا نعوذ بالله په دې آیت خو بیا نعوذ بالله څه دی دا آیت خو بیا خطره کې یو قسم له پرېوځي بله خبره تاسو وي که نه چې د صحابو نه ثابت نه دي کرامتو او د نبی علیه السلام نه هم ثابت یو قسم نه دي لکه چې کرامت ثابتېږي په نبي باندې چوتېږي د الله بنده مولوي صاحب سټمپونه د ډېر خطرناک دي ماشاءالله را بغول کې داسې اورې ماشاءالله ماشاءالله رومال لی اچولی او بس را بغول کې جنابو کراسونه کله راښکې کلمه هم نه منې کلمې ذکرونه نه منې بل څه نه منې بس جناب دغلته ناستې ماشاءالله او بس راځې مخې ته راځې بس پړک پړک ټول ساس کړی او تا هغه کمنټس په ویډیو باندې وګوره مړه مولي صاحب 5-6 هزار کمنټس دي مړه قسم دی زه خو یې نشم کتی بس یقیني ته یم یار اسی وګوره چې خلکو ته پکې څه ویلي اوس په څه حق چې وی خلک به دا خبرې اترې کوي بس صحیح ده دا ټول خلک ګمراه دي نه بل د خبره دا کومه زما نبی علیه السلام په جنګ احد کې چې غاښونه شهیدان شو که نه او کړی به کې ورننوتې دا ولې شاته د خالد ابن ولید رضی الله عنه حمله ونه لیده او شاته په خوړګۍ کې په خالد صاحب رالی او حمله په صحابو باندې وکړه او بل سیټ ته عمر رضی الله تعالی عنه د یوې میاشتې په فاصله کې مړه خپل پوځ ني یا ساریه الجبل الجبل ای ساریه غر سیټ ته ګوره دې سیټ ته خطره ده ساریه وایي چې دا اواز خو د عمر دی یوه میاشتې په فاصله کې عمر صاحب خپل رسیني او نبي علیه السلام په خپل ځای کې نږدې د خالد ابن ولید مړه حمله نه ییني نو دا راته ووایو نعوذ بالله دا عمر رضی الله عنه نبی دی نعوذ بالله نو کو نبی نه دی نو دا کرامت نه نو څه دی نو بیا خو نعوذ بالله عمر صاحب چې ستا د بیان مطابق چې کرامت دا د نبی هغه معجزه ده او کرامت ثابتېږي د نبی نه یو قسم لا نو بیا خو عمر صاحب جناب په نبی علیه السلام باندې ناپاشو نعوذ بالله الله اکبر کبیره او بل ته صحابون نه ثابت الله امام بهقی رحمت الله علیه جلد 3 کې 294 نمبر صفحه باندې وګوره
هغه کې سوې کله چې جنگ احد کې 46 صحابه کله شهیدان شو صحابه 46 سال پس د معاویه صاحب جناب دور دی او 46 سال پس په غزه یو براله یا سکویان پکې راخکارو شو دغه قبرونه لري کول پکارو جناب دغه صحابه 46 سال پس هغه صحابه چې قبرونه راکولا ټوله ته خوشبو تلا الله اکبر کبیره دا خو جناب دغه امام صاحب هم د دومره غټ لوی محدث ته جناب دا هم بیا سي خوا دی خوا ويره او هغه دا هم لیکلي دي چې امام بخاری رحمت الله علیه سمرقند ته نږدې دفن دي او ټول تذکرہ نگاران هغه ټول په دې متفق دي چې امام بخاری رحمت الله علیه د قبر نسوا خوشبو تلا مولوی صاحب وسنۍ ګوره او کنه سیټ تناسي او بغه گزاره کو کنه ډیر کو دا خو بیا نعوذ بالله دا کوم آیاتونه چې تماوي دام بیا اوه عبد الله بن تعمیر رضی الله تعالی عنہ چې کوم دی غالبا سوره بروج کې چې فرمایي الله جل شانه چې قدم درود به زده کو او هغه کندو والا بیا چې وته ورتول قران کې چې الله فرمایي هغه د نبی علیہ السلام نه مخکې په زمانه کې وفات شو او د عمر رضی الله تعالی عنہ په دور کې په غزه باندې نیر راتلو او د قبر چې راکولاو کو نو په کوم ځای چې لګیدل هغه ځای نه وینه نتله اما به احترام تر دا هم لیکلي دي چې کله د صحابه قبرونه راکولاو کړه یو صحابي به زخمی شو لک شانتي دا هغه د بدن نه وینه راوته نو دا کرامت نه نو صدی الله اکبر کبیره نو بیا خو نعوذ بالله مریم بی په نبی علیہ السلام د پاسه شو مطلب درجه کې بیا سليمان علیہ السلام هم چوت شو بیا موسی علیہ السلام مطرح کې لاس ورکو راځ دی خو کوي او جناب د لاس نبی خورانات لا نبی اسلام د لاس نه خورانات نتلا عیسی علیہ السلام خو مړی جمع دی کول زمان نبی خدا نه دی کړی بیا خو نعوذ بالله کو دا په دې خبرو کو په درجه باندې شو نو بیا خو دا ټول نبی زما د نبی نه سیوا دی په درجه کې یار اي مولوی صاحب الله دې معاف کړي